پلار مې پلاتون نو خوایل وای پلار مې پلاتون نو خوایل وای خېټه غزل نو واړی روټه غواړي. السلام علیکم ګران کتونکو، زه مراد علی کډلنګ د پرواز ټی وی له خاص په خدمت کې حاضر یم. قدرمنو راغلی ما تورو ما یار وکړي تا مرد چې دا په مردان کې دی دلته زموږ سره یو ټیک ټاک سټار منجن باما چې باندې مشهور دی، د هغوی سره ملاوي کوي سره به گپ شپ لګو دی سره به د هغوی چې څه ټیک ټاک مطلب پروګرامونو کې دی په والا سره دی سره خبرې تیرې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام، ډېره مننه تاسو پرواز ټی وی طرف نه زموږ خاله رالی هرکلی تاسو ته وایو. د ټول نه پیله خو به زه تاسو ته وایم چې ټیک ټاک یو داسې ایپ دی کنه چې دا د انټرټینمنت نن سبا ټول نه غټه ذریعہ ده، او د انټرټینمنت نه علاوه کو لکه ډیره څوک د فحاشي نوم ورکوي نو دا اسې غلطه خبره ده، ځکه چې په نن کو تاسو کتلی په خوا به په دې ټي وي سیریل باندې رانه چلی دي اسماعیل شاهد او جانان وغیرہ تاسو به خپې جنې، او موږ بر مشران سره یو ځای هغه کتی موږ راغی ډیره مزه غستا، چونکه هغه دور ختم شو پسی بیا سیډي ولا دور شروع شو سینماګان ولا دور شروع شو خو هغه ډرامې بیا موږ ته په یو نیو شکل کې ملاو شو چې هغه زموږ د پښتو کلچر مطابق نه وي، هغه خلاف زموږ د پښتو کلچر خلاف پای کې ډانس او پای کې ډریس داسې و چې هغه زموږ د پښتو کلچر سره هغه مطابقت نه ساتو، چونکه بیا راغې پکې فیسبوک او فیسبوک چې کم دی د دنیا ټول نغټ ایپ دی تا ته به خپه دي چې د دنیا ټول نه زیات ویورس پای کې دي، په فیسبوک کې چې کم دی پیج بیا جوړ شو په پیج کې بیا خلک فالو کیږي لایکیږي پیج، او فیسبوک چې کم دی پای 5000 فالوور زی 5000 پرنس یې اغلی سیوانی دینه بعد بیا چینه والے بل ایپ جوړ کو چې نوم هو میوزیکلی چې بیا وروسته په ټیک ټاک کې کنورت شو، نو په دنیا کې ډېر تیزی سره روان دی ایپ، او د دې ایپ نه چې کم دی پښتونوم خغه ګټه فائدہ واغسته، او په دې ایپ باندې منګه لکه هغه قسم ټیلنٹ موږ ولیدو چې کم موږ لکه نو لیدلې، او ډېر ښه سټاران دي تر وتل کم فلم سټار وکړي کم دا ډراما ایکټر ډېر کسان په دې باندې غو جی بالکل لکه زه به تاسو یو مثال درکم دې خبرې چې مطلب یو انسان دی پاک یو ټیلنٹ دی هغه با ټیلنٹ نشو ظاهرولې، د ټیک ټاک په مخامخ هغه خپل ټیلنٹ خپل دنیا ته خي چې واقعي ماګه دا ټیلنٹ دی، او ډېر ښه سبق والی ویډیوګانې ډېر ښه میسج والی ویډیوګانې او ډېر اصلاحي ویډیوګانې پکې موږ لا مخې درازي موږ په خپل هم کړی دي، او دین علاوه زیاتر ما پنی کانٹینٹ دے او منګه پنی باندې کم دی خپل مینوال عادت کړی دی او هغه ته پنی ویډیوګان پیښ کو ادار ته وځ د خټ ټیک ټاک جوړول مطلب خټ ټیک ټاک سٹار سي جوړ گیا دی پر سس پکاري مطلب ډانس پکاري یا خپل وایس خ پکار دی یا ایکټینګ خو سب دی کی ضرورت زیات یار جی دی بارا کې بزه بالکل مینوال تر خبره ضرور شیر کوم چې لکه لکان زیات تر کوشش کوي چې موږ سٹار جوړ شي موږ سٹار جوړ شي کنه خو لکه په یو کلی کې خو سل سٹاران نه کنه نه بالکل هغه کس به مخ کې سٹار کیږي هغه کس به مخ کې زی چې پاره کې ټیلنٹي او ټیلنٹ ستا وي ټیلنٹ هغه ته وي چې خپل کانټینټ جوړ کړي خپل وایس باندې جوړ کړي او پاره باندې بیا یو داسې فنی وایس جوړ کړي چې هغه مینوالو ګوري او بار بار ستا اکاونټ ترازي او بار بار تانه پرمایش دغه ډیماند کوي چې یار واقعي ته را پېښ کا نو علي وطن سٹار جوړيږي دا ټیلنٹ دی بس او زیات کسانی بس ډایرکټ غانه ولګي دغه ولګي پای باندې بس ایکټینګ وکړي نو دغه حکومت خدمت په خیال سره خاص سیز نه دی نو دا خیر دی ټرای کی کوشش کوي داغي خپل مهنت پورې دا کنه هغه تر چا خبره تیار مجمع ملو شو بس لګي ورج بږي خوري د ټول نغړه خبره دیګ مار دا دیګ مار ته ورج تیاری کنه او دیګ مار زې ما مطلب تاسو تاسو زیات په خپل وایس باندې کوي جی مونږ تقریبا چې 90% په خپل وایس باندې جوړو ما کلیپس او هغه باندې خپل باندې یوټیوب کما او بیا چې کوم زمونږ وړي یوزران دي مینوال دي کم زمونږ سره مین لري او د ټیک ټاک شوقیان دي ناغي بیا پاره باندې لګي پاره باندې ویډیوګان جوړي او زمونږ هغه چې کم دی وایس هغه مخ کې زم مزید نور مینوالو ته بالکل ما خپل از تاسو ټیک ټاک ګورم بالکل تاسو ډیر مزیدار ټیک ټاک ډیر خپل وایس تاسو ډیر مزیدار دا او دا ستا خبره دا بالکل صحیح دی لکه الکترونیک میډیا چې کم نه خو لکه نه خو دی پاکستان لا موقع نه ورکول نو دا یو داسې پلیټ فارم دی چې بالکل لکه سو کم چا کې معمول ټیلنټ نه غوي ته بالکل دا دغه میرا شو څه دی خیال بالکل لکه زه تاسو ته یو خبرو کوم چې کووډ 19 مسله چلیږي په پوره دنیا کې د دې سره چې کم دی فلم انډستری او ډراما انډستری بیا خاص په پښتو انډستری مکمل فلوپ دی په ځای ولر دی تاسو ګوګل لکه زیاتره ډرامو سټارانو د فلمونو سټارانو هم راغلي ټیک ټاک ته جهانگیر خان هم پکې موږ لیدلی زیاتر شاعرانو هم پکې راغلي باقاعده خو هغه هم پکې خپل ټیلنټ ښایي دانه چې هغه پکې الټا پلټا ویډیوګان اپلوډ هغه د خپل ټیلنټ مطابق خو هم د هغه شان ټیلنټ زمونږ خلکو کې هم شته زیاتر کسانو کې شته ما پکې لیدلی دي ډیر مینوال پکې دي او امید ده چې فیوچر کې به زمونږ د پښتو ټیک ټاک د مینوالو نه او کم سټاران چې د دینه به خخ سټاران اوزي خو هم د فلم انډستری هم ته هم زی ډرامو ته هم تیزي سټیج پروګرام ته هم تیزي او
زبردست کنټینټ سره بزیلا کدان چې فحش د طریقې سره بدغه ویډیوګان بیا مخ تیزی کنه او دا اودام چې یو غیر اصلاحی فلم تباغی زینا خو باقاعده اصلاحی ټیلی فلم باغی کوي او خو د ماحول مطابق او زم د پښتونواله مطابق بچیږي ان شاء الله. زیات ټیک ټاک دار زیات کسانو پکې فحاشی مطلب زیات انډیا ول خیر کو غوږی خو لکه کلچر زم دا جدا دی کنه خو لکه زم په خل پښتنو کې چې کوم داسې کینو نه دی پګار سره یاره جی ټول نه پہله خو زه د نیوی کول ته خبر وکم چې د سکولونو چټیان دي چوکې لاک ډاون د سکولونو بند دي نو دی خو مکمل لکه ټیک ټاک ترسه کار ویلې چې لکه دا خو سار را پاز سترګې کولو کې ډایرکټ موبایل دی والی ټیک ټاک ټیک ټاک ما هم ما سوتره پر ټیک ټاک پلیز تاسو خپل تعلیم ته توجه ورکړئ خو چې تاسو سکولونه بند دي نو پلیز تاسو پیرنټ تاسو داسو خامخا زده میسج ورکوم چې پلیز تاسو د ټینشن ونیسی تاسو دی کور کې د چرچا پلار مور تعلیم پتی اغینه پړای کوي خو پلیز خپل کم بچی دی خپل ماشومان دی نو اغی ته هم لګه توجه ورکړي چې د ټیک ټاک نه معمولی غو تلکسیر تشي او د خپل تعلیم ته طرف ته توجه ورکړي ځکه چې د دې سره د دې په تعلیم باندې غټ اثر پیوزي او موږ نه غواړو چې لکه دې تعلیم دې متاثر شي د دې ټیک ټاک پوجا خطا سو بل خبر وکړه چې لکه ټیک ټاک باندې فحش ویډیوګانی دې خبره سره بالکل اتفاق ساتم تاسو دې کې زیاتر قسم داسې چې اغی ځان مخې کول کوشش کوي او دا غیره پر اغی داسې قسم ورز استعمال په ویډیوګانو کې چې هغه زمونږ پختری خويندې میندې داسې ویډیوګانې ګوري آی تھنک چې ما بم صدا سي ویډیوګانې جوړ کړي خو هغه د یو څو خلکو خلاف دی او خلک باخره تاسو پیژندې شي چې هغه لکه سود دی او دا غي خلاف ما محاد روان کړي دي او ان شاء الله چې تر څو پورې اغي ما په کور برابر کې نه ولینی دا محاد بس جاری ساتم دا غي خلاف به ویډیوګانې جوړوم دا ورته کوله چیلنج ورکوم اغي دا او کوشش وکړي چې لکه داسې قسم کنټینټ پېښ نه کړي چې پای باندې زمنګا چې کوم رونه خويندې او زمنګ مشران دی اغي په خپه شي نو امید مې چې زماري خبره به تاسو اتفاق ساتي قدر منو تاسو د مجن ما خبر اور یقینا چې ډېر ښه خبر وکړي ټیک ټاک هم صحیح ده پکار دی انټرټینمنت د لپاره پکار دی خو تعلیم چې کم دی ډېر ضروری وړم به خپل تعلیم باندې توجه کوي نه بعد چې تاسو را فاتو ټیم نو بای بای انټرټینمنت بالکل دا کوي شي او اوس په نزي جاتو غواړم هر چاته چې آباد وسه نه الله فمان